اني دا خوخه تقسیم بارک یو جمله ذکر کوم زید گا کیم دا وایم خوخه تقسیم بسنګ کو او موږ سړی خبر نه دا خوخه تقسیم سوق کی کورونو کی سوق کی یو ما ته دا وای چې دا خوخه کو وک سان یی زک سان یی درې د شپه کې دا و دان چې ارض مونا شپه مې پشپګو قربانی کیږي سو خپل پیدا نه کی دا چې دولت تا خبر نه شته خو دا ونه سیاته وېما خو ونه سیاته وېما شپګو باندې کیږي پدریو کیږي پتینځو کیږي میخه خوارا ولا پیواز یو څو کله باندې بلد دی وي وي په میخه قربانی نه کوي ښا چاوي وخه خوري او په یې سکل قربانی دې نه کی وزاري مګي وخه مو پر کنه به مسکه به په هر حال نو قربانی دا وخه تقسیم کی دا تک ما کین کی دا خبره کړي بار بار اهم عیدګا کی تم رخکول اثر غي سر راغلي خلکو تما ویلي مون الحمدلله دا کار ټول اسمیاشت وخه خلکو ته خلکو نه خلکو لیکن مصری پغټ اختر کې چند داسې کورونه غریبانان دي چې هغه صرف پغټ اختر کې وخه خوري صرف پغټ اختر کې وخه خوري دا تقسیم دا کم زین اوته چې سالور پوټي زه انت داسې وایم کین کی کوش کې چار پوټیا اخبار میں لپیٹ کر پڑوسی کے گھر میں بیچنا دا سالور دا وخو دیگی چی دا پا اخبار کی را بند کری او گاونڈی کری دیگی دا کم کتاب کی را دلی چی ہر کور لہر گاونڈی لبغو خور کے ہر دور کور ضروری مشتا جی سیب دا خبر توجہ سر وورا دا سالور دیگی پا دا سی پا مجمع کی پٹرے کی دی دا سی سی جدا جدا کی خود ماشوم تا چی ورش دا برخا غی دا غی برخا دا دا غی برخا دا سالور دیگی یا کور تا بولی گلی کچا پا پا غور کی فیملی بارا کسان دی دا بارا کسان سالم دا دی سالور دیگو نا جوڑی دی شی وای جوڑی دی شی جوڑی دی شی دیگیو بدا ترتیب ختم کی دا دا سالور و سالور دا دری دوی تیکو دا لگا لگا وہ چی لیگا دا سا پکٹ ساروی کی وہ کسان گے اس نکی نے پان پین کاغذ را واخت دے او سان سرم دیکی دا گا پینزو کورنا دا گا لس کورنا دا با زمان پا برخی کم سی کم یو کور گاوندی لدوم را وخا خولی گے چی دا غی پی دی یو ٹیم سالن تیار شی چی دا یو ٹیم سالن پی تیار شی سو کالا مخی چوکی مبریس کی زمان بیان خاطی کیو آئیم ما بیان تو آغا پیشاور روڈ بانی چوکی مبریس مخی پابوش کشن دی یا مخی راش پابو بازار دی التا اس پاگ گاڑو کی امون خرسی کی سیوان خرسی دو مائی کور دا دمدر سر پروت لب یو ماشوم ولار دی او سر مور دا و دا سی پوزیشن کی دی چی دا پروت دا خوڑی لنو دی سا اسی لارم چی سکجو ما کی بیر اتیاد دا سا لارم ما وی چی دی سکی دا ماشوم مور دا وی ما دا سیو واخلا سیو تا میزل شوی او سیو چڑیر گران چی پا تین سو دی کیلو شی کنی پا دو سو روپے کیلو دی او وخا غٹا وخا چڑیر گران شی پا پنج سو دی کیلو شی او نرے وخا آٹھ سو نہ ہزار نوالی چڑیر گران شی پا بارہ سو روپے دی نرے وخا کیلو شی او سیوان دی پا دو سو کیلو شی مگا ماشوم مور دا وی چی موری مالی یو سیو واخلا او ما چاہتا سیو ندی خوڑا دی تاکہ لیکن داسی خلق دی چاہی سیو ندی خوڑا دی ما سیو ندی خوڑا دی مالی او سیو واخلا چی دا اخرم بیا با دول عمر سیو نخورم چی امور خپل بچی دا پروت نیشه اغس کی چی امور خپل بچی دا پروت نیشه اغس کی پختنا امور خپل بچی دا وخا سنگ واخلا دا بچی دا وخا اغس کی شی چی دا چا دا پروت واس نکی گی دا کور دا وخا روڑی شی نا محترما بلا یو ویڈیو وکن نفا یوٹیوب چا ویڈیو ورکڑی وی ایک سال کے لیے قربانی کے گوش کو محفوظ کرنے کا فارمولا بای دا نر بچیا یو کال دا قربانی وقت شکور کی نو دای پار مولا دا دا وقت شکور کی نو دا پارا دا دا پا پریزر کی دا کی خودو دا پارا دا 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 زمان اس دا سواب پتے کیوں شد یمون ساروی زب حقو قربانی مکڑا باس وقت طول کال خرو طول مری خرو چیز دا غریبانو خیال ساتھ دا دا غریز حکومت دوائیم چی دا سی نوٹ فٹنگ پیرا والا چی پا پریزر کی والا خرابا